نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د قدر وړ خور او افغانانو په سلامونه مرک علیکم. الله رب العزت دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ شئ. سلام و عرض ادب دارم خدمت همه شما عزیزان. آرزو دارم که راه حسیت برتن داشته باشین. دوستان گرانقدر، مثل که همراه شما وعده سپرده بودم درباره افغان ادمیشن پروگرام و فامیلی یونیفیکیشن آخرین کدام معلومات هایی که با ما رسیده انشاءالله العزیز همراه شما شریک می سازم. چی بهتر است که کدام ایمیلی یا کدام کارسپاندنسی که از طرف افغان ادمیشن پروگرام بر ما رسیده اونمو رو بر شما بخوانم تا شما بهتر بفهمین و در عمل کردشان یا در عکس العملشان که چی بهتر است. مثل که همراه شما در میتینگ قبلی، میتینگ مانتی میتینگ ماهوار شورا همراه شما شریک ساخته بودم که ما و شما باید چی کاری کنیم، کوم کارونه باید وکړو. هغه می تاسو سره شریک کړیو او د هغې علت دا اوس څو ورځې وړاندې چې تاسو سره مې شریک کړه چې ځواب راغلی دی او د دغه ځواب په مقابل کې تاسو خپله باید فکر سوچ وکړئ څه وکړو. نو دوی لیکلي چې Dear Mustafa, thank you for your coming in to meet us recently. We found it a useful meeting, giving us a better understanding of the concerns of the Afghan community and hopefully helping you better understand the department's processes around the Afghan admission program. We are following up on the specific queries you raised and contacting those people directly. As mentioned at the meeting, we cannot comment on individual applications. نو ځانو تاسې څخه مو چې دوه ځلې غوښتنه کړې وه چې خپل کوم ریفرنسونه چې دي هغه راواستوئ او کوتاهي وي، نیمګړي پاتې وي، بعضې نور مشکلات وي. نو تاسو چې کوم ایمیلونه یا واتساپ د لارې یا د شورا استازو سره شریک کړي چې چکري صاحب، ما خپله، من قدرمن ورور زیاد صاحب، کډوخیل صاحب، ډاکټر مصطفی شیرزی او بعض نور دوستانو چې کوم ریفرنسونه ټول کړي هغه مو ټول دواړه ځله ورسولي دي. اکثریت ته یې کارونه مخته وړي دي، خو ځوابونه تر دې دمه هماغه ډېر ټکنۍ شوې پروسه نه ده، په خپله واده ډېر ولاړ نه دي. نو نور تاسو پوهېږئ یا کوم وضاحتونه کوم معلومات مې درکړي چې هماغه برخورد وکړئ، انشاءالله العزیز وخت به ونیسي. نو دوی وایي چې کوم کویري چې تاسو رالیږلي په موږ کار کوو او کوم مشکلات چې وو موږ انډیویجوال بیز تاسو ته نشو کولی چې دا رښتیا هم اسانه کار نه دی. زه خپله یا دوستان چې دي 15,000 دوستانو سره په رابطه کې یو مختلف عرصو کې، نو سخته وي، اسانه نه وي، ځکه چې دغه اوس کوم د افغان ادمیشن پروګرام کوم دغه چې دی ډپارټمنټ چاته ورکړی دی د نیچرالایزیشن د فامیلیفیکیشن مسؤلیت هم لري. خو تاسې بیا هم لاس په کار شئ او تاسو ته مې وضاحت درکړی چې د کومو لارو څخه تاسې استفاده کولی شئ تر څو زموږ او ستاسو د افغانانو غږ واوري. نو درباره فامیلی یونیفیکیشن باز دوستا تشویش می کردن و می گفتن که خانه ضرور است. ایره با تاکیدن همراهشان یادآور شدیم. چکری صاحب و زیا صاحب بودن. باز ما تقاضای از کردم که قانون یا یک آفیشال کارسپاندنس برای ما روان کنین تا ما به مسئولیت کمیونیتی خود که همراه شما صحبت میکنم که برای جواب بگوییم که اینی قانون است و از این قانون بنابراین قانون ضرور نیست که وقتی که به فامیلی یونیفیکیشن درخواست میکنین خانه ضرور باید باشه. خب ندی داسته وای. During the meeting you raised concerns brought to your attention about accommodation requirements for family members coming to Ireland under family reunification. Family reunification under the International Protection Act 2015 is governed by the requirements set out in sections 56 and 57 of that act. Accommodation is not one of those requirements and is therefore not investigated for applications under the International Protection Act. نو بیا هم هماغه کوم قانون شو هغه مې تاسو ته ولوستو. د دغه قانون په بنا د فامیلی یونیفیکیشن چې کله تاسو درخواست کوئ تاسو ته قطعا د کور ضرورت نشته دوستانو. نو د هرې بلې وجې چې تاسې پروسه تال خوړلی دی تاسې خپلو ټیډیانو سره رابطې وکړئ، خپل ډاکټرانو سره رابطې وکړئ، خطونه راواخلئ او دا د فامیلی یونیفیکیشن یونټ ته ور واستوئ. د دې وروسته
کم دوستان چې غواړي د افغان اډمیشن پروګرام پوښتنه وکړي، نو زه فکر کوم دا وخت دی چې باید تاسې خپل لاس په کار شئ، خپل ایمیلونه وکړئ، د خپل وکلاو د لارې د ټي ډي سینیټرز ایم ای پي سره بلدستئ، په هغوی فشار واچوئ. موږ چې څه کولی شو هغه مو وکړل، کوو به انشاءالله العزیز. خو تر کومه چې ماته معلومیږي د دې وروسته فکر کوم د آیرلند د موضوع یا د مهاجرینو د دغه موضوع د راولاړېدو سره یو ځای، ځکه دغه کوم موجوده رئیس چې دی زه ډېر زیات ورته خوشبینه وم، خو هغسې چې ما فکر سوچ کو هسې ونه شول. خو بیا هم اټس ناٹ اینډ اف د ورلډ، څنګه وایي چې دنیا اخر سر نه دی. که د مهاجرینو په خلاف مظاهرې کېږي، موږ تاسو باید خپله حق حقوق موږ ته راکړل شي. او افغانستان په داسې یو حالت کې دی چې بدبختانه سپین او تور ورځې لا معلومه نه ده. نو په همدې اساس باید د موږ تاسو لاس په کار شو. آیرلند هیواد حکومت باید دې ته وادار کړو چې د افغان کوم حق حقوق چې دي هغه خوندي پاتې شي. او لکه څنګه چې مې تاسو سره په میټینګ کې هم وویل، د یوکرانیانو ته که چېرته دوی داسې پرایورټي ورکوي، نو موږ تاسو ته ولې پرایورټي را نه کړل شي. نو دغه دوه موضوعاتو لاس په کار شئ. کوښښ به بیا هم کوم انشاءالله العزیز، تشویق کوئ. زه به کوښښ کوم چې ما رابطه کړې وه د سایمن هاریس سره، منتظر یم دا چې زما مسؤلیتونه هم ډېر دي په دغه اواخرو کې، 2-3 ځای کار دی. او سایمن هاریس هم د دوه وزارتو مسؤلیت په غاړه لري، د فردر اینډ هایر ایجوکیشن او د ډپارټمنټ جسټس. نو لا اوسه پورې سکیجول نه دی فکس کړی، چې کله ما سکیجول فکس کړ زه به تاسو سره انشاءالله العزیز بیا هم تاسو خپل لیکل وکئ، تر ما یې راورسوئ د afghanconsul@gmail.com. زه به یې دا د هیلن مکنتي او د سایمن هاریس دواړو سره شریک کړم چې دغه پروسه ولې دومره وځنډېده. باید زر تر زر دې ته ځواب ورکړل شوی وی. څومره چې ځنډول کېږي زما په نظر دا موږ تاسو ته په تاوان ده. دا چې رئیس یو څه خوشبینه دی او مثبت سړی دی، وایي چې زه په لومړي سر کې منفیان ځوابونه نه لېږم، خو دا بیا سره پر روان میټینګ کې حل و فصل کوو. که چېرته موږ غواړو که دا فیصله کوو چې منفي ولېږه، نو خلک ولې منتظر وي؟ او خپل څوک چې منفي اخلي هغه به ځان ته تیاری ونیسي. نو دغه باندې موږ تاسو ته فکر سوچ په کار دی. د ګروپ د لارې د شورا د استازو سره کښېنئ، خبرې اترې وکړئ، مشورې وکړئ، او ما ته یې راورسوئ، نور دوستانو ته یې ورسوئ، کډوخیل صاحب، چکري صاحب، ډاکټر مصطفی جرزی، ضیا صاحب، څوک چې په ولایت کې د پاچا صاحب، هر څوک چې تاسې په رابطه وکړئ، روح الله درانی صاحب، مشورې وکړئ او خپل پیشنهادونه راورسوئ. یوې بل نقطې ته چې غواړم په دغه اواخرو کې اشاره وکم، لکه څنګه مو چې بار بار تاسو ته ویلو، تاکید کرده بودم دوستای عزیز که در سوشل میدیا هر رقم ویدیوها را شریک نکنین. کوشش کنین همو ستاندرد تا نگاه کنین. تیر ورځ به یو ویډیو زموږ استاد په واتساپ ګروپ کې هم شریکه شوه چې یو د برطانیې فکر کوم غالبا یو مشهور ژورنالیست دی او هغه د افغانانو ویډیو شریکه کړې ده چې هغه درې لیکلي وو، بدري او داسې مسایل، او د هغې د سکریولو یا د نیولو غوښتنه یې وکړله. نو زما د دغه لارې په تاسو غږ دی چې عزیزانو، د خدای په خاطر په ځان ظلم مه کوئ. په هغه افغانانو چې راغلي دي، لکه څنګه مې تاسو ته ویلي په آیرلند هېواد کې موږ دا زه 15 کال نه اوسېږم، بعض نور دوستان د ډېرو کلونو 20 کال نه اوسېږي، دوستان دي 25 کال نه اوسېږي. موږ تر دې دمه کوشش کړی دی چې دغه هېواد کې افغانان د ماینورټي په د کمیونټي په سطح جدول په سطح کې پاتې شي. همداسې نور دوستان هم کوشش کوي، په برطانیه کې، په فرانسه کې، په جرمني کې، بعضې نور ځایونو کې به کوښښ کوي د مختلفو لارو چې خپل نوم د افغان مسلمان او انسان دغه جامې ته په ښه شکل ثابت کړي. خو دغه عکسونو، دغسې ویډیوګانو نه سرغړونه وکړئ، تېر شئ ترې نه، خپلو زده کړو ته، خپل کار ته، خپل ژوند ته ادامه ورکړئ، یو څه مثبت لاسته راوړنه ولرئ. نور هېڅ نه کېږي. بعض دوستان په شروع کې دلته ویډیوګانې شریکې کړې وې او بیا ډېر ښه هلکانو، تکړه هلکانو متوجه شول، تغییر تبدیل راوسته. نو بیا هم زما دې لارې غږ دی پر تاسې چې متوجه اوسئ. دا چې خدای نخواسته سبا یا د دې نه اروپایي هېواد ته واستول شئ، او یا همچنان د اروپایي هېواد څخه دې څخه افغانستان ته خو دې نه استول انشاءالله العزیز چې نه به وي، خو چې یو مشکل سره مخ شئ، بیا موږ هم خفه یو، تاسو هم خفه استئ، ټول به سره خفه یو. نو راځئ دغه د خفګان په خاطر چې خفه نه شو، بس دی، د وطن په دغه حال دی، همدومره خفګان و، بس دی.
دینه نور زیات خفه کېدل نه دي پکار. نو راځئ چې یو لاس شو او د دغه مواردو دغه منفي کړنو څخه لاس واخلو او مثبت فکرونه وکړو، ښه کارونه وکړو، د افغان نوم په نړۍ کې نړیوال ته وښیو چې افغان داسې یو شرپسنده خلک نه دي، د سولې وږي تږي دي، د علم وږي تږي دي، د مثبتو کارونو وږي تږي دي، او دا باید موږ او تاسو لاس په کار شو، کار ورته وکړو. مننه. تر بیا مو په لوی الله سپارمه. ښه ادب او سرلوړي اوسئ. سلام علیکم.